دا د افغانستان په سویل ختیځ کې د پکتیکا ولایت مرکز شرنه ده. پنځه اتیا کاله د مخه په همدې سیمه کې د خلیفه عبدالغنی په روحاني کورنۍ کې یو ماشوم نړۍ ته سترګې پرانستې او پلار یې پرې غلام مجدد نوم کیښود، چې وروسته همدغه ماشوم د سلیمان لایق په نامه سره وپیژندل شو. سلیمان لایق په ماشومتوب کې د پلار لخوا کابل ته راوغوښتل شو او همدلته د جومات او مکتب پر دروازه ورننوت. بیا له دې نه چې کله زه کابل ته راغلم، پلار زه د حبیبې په مکتب کې واچولم. زه تقریبا د حبیبې په مکتب کې ابتدایي دوره مو هلته خلاصه کړه. بیا د شرعي علومو د مدرسې په نامه یوه نوې مدرسه جوړه شوې وه، زه په درېیمې دورې کې برابر شوم، یعنی دریم کال د هغې له افتتاح نه زه هم هلته لاړم او په غږې کې مې نام نویسي وکړله، چې دا مدرسه وروسته د ابوحنیفې په مدرسه مشهوره شوه او دایره سوې وه. په پغمان کې مې راانتقال شوه دلته په دې نزدې د کابل کې کونجۍ ونیوه، ما هغه مدرسه خلاصه کړه. سلیمان لایق په هماغه ماشومتوب کې خپله مور له لاسه ورکړه. د مور د بیلتانه درد او یوازیتوب په ماشومتوب کې د شعر له ښاپیریو سره آشنا کړ. په حبیبیه لیسه کې تر څو کلونو زده کړو وروسته د پغمان د دینی زده کړو په مدرسه کې شامل شو. د دینی زده کړو تر بشپړولو وروسته یې تر یوه کاله پورې د کابل پوهنتون د شرایطو پوهنځی ولوست او د ځینو سیاسي ستونزو له امله تر یو کلن ځنډ وروسته د کابل پوهنتون د ادبیاتو او فلسفې پوهنځي ته ولاړ او په 1386 لمریز کال یې خپلې لوړې زده کړې بشپړې کړې. ما په عقیدې دوه زیات عوامل لري. اگر که انسان چې کله ځان څېړي ډېره سخته ده، هم څېړل سوی شی او هم څېړونکی، دا دوه صفته انسان مشکل دی سره یو ځای کړي. خو په هر حال د دې دپاره دوه عمده علتونه وو. یو دا چې زما پلار په پښتو او فارسي ادبیاتو یو مسلط سړی وو، د سترو استادانو په قطار کې یو سړی وو. تدریس یې په کومه یونیورسټۍ یا په کومه مدرسه کې نه و کړی، لیکن سخت شغل یې ورسره درلود. ما دغه مثنوي د مولانا، دغه د نظامي ګنجوي آثار، د فردوسي ځینې برخې د شاهنامې چې د شغل ورسره کوه، دا غزلیات لکه صاحب اصفهاني، دا حافظ چې حافظ اوس هم ماته ډېر محبوب ده، تقریبا ټول اشعار یې څوک سر وایسي به هم ورته وایمه. نو دغه یوه موجبه وه د هغه شوق. او بیا هغه یو متصوف و عارف سړی و، زیاتر به د مولانا سره شغل کوو، شیخ فرید الدین عطار. هغه خلک ما د ده په حریم کې وپېژندل چې هلکان یې په مکتب کې د فاکولتو په جریان کې ورسره آشنا کېږي، او زه لا په ډېر ابتدایي، یعنی د ځوانۍ په ډېرو ابتدایي مراحلو کې له دغو آثارو سره او د هغوی له اندېښنو فکرونو سره آشنا شوم. کله کله به مې پلار ما ته درسي هم دا کتابونه تدریسول او ویل به یې. دوم عامل دا و چې زه له دې کوچني توبه په کلي کې نه پوهېږم چې دا به څنګه وي، خودستایي ترې جوړه نه شي. دغه ظلمونو ته، تجاوزونو ته په کلیو کې، دا د کونډو حالت دی چې په زوره به د موږ ترونو عزیزانو سپین سرې ښځې مېړه به یې مړ سه، هغه به په سپین سر ولوله او د ښځې صلاحیتونه به یې سلبول. غریب سړی به چا خیرات هم نه باله. دغو شیانو زه ملتفت کړم چې زه یو څه باید ووایم، زه باید څه ووایم، زه ګونګ وم. او تصادفا په دې لاره چې د شعر په محیط کې مې ژوند کوو له پلار سره، دې ته مې ورپام شو او په دې طفولیت کې مې شعر پیل کړ. لایق له هماغه زلمیتوبه شعر لیکه، خو د ادبیاتو له مطالعې سره یې د شعر مرغه لوړ پروازونه پیل کړل او د افغانستان د پیاوړو شاعرانو په کتار کې وشمیرل شو. زه په درېیم ابتدایي صنف کې وم، په کنفرانس کې مې د حبیبې د مکتب چې د مشرانو کنفرانسو د لوړو صنوفو هلکانو به مقالې لوستې، ډرامې به یې تمثیلولې. نوزت هلته ډېر ښه وه، تر دغه اوسني عرفاني نوزته سویه یې درلوده. زه هم د یو طفل پایس
یو معلم و اگه معلم سیب محمد اسلام خان مین نمیلی دیر مشهور و در دیر خلق وزی افغانستان شخصیتون اگه شاگردانی که دا چوک که دی اویا و کلو نتیر دی اویا و کلو بشاو خواه کدی اگه تمیمید سه ما شیر نسه ویلی که چه شیر میلی کلو ویلی که دا تراسه کنفرانس را دا باید لما او دا دی کنفرانس دی رئیس پومیزی و داره و داره دی خرگوی اونی و ملتای و داره ویلی و این شیر دی ما اگه پا فزیک سپاره لیو ما اگه شیر ولوست بنواسه پاگه وقتی دی انیس را پورتر رو دیر تعجبه و را یو خاطره را او زلمه سره بود یک لاغر لوار دلوله و نیه خیسته سره دی سری داده ما دا طول شهر واقعیسته و داغ واقعه ثبت کرده ما دا شیر سره دی انیس پا اخبار که او داده ما اغا ولنه شیر ده چه مدبات و تلار او زده بی بیده مکتب د پهنتون تر بشپړولو وروسته یې له هیواد او انیس ورځپاڼو سره د لیکوال او د ژوندون مجلې د مدیر په توګه دندې ترسره کړې او د دې تر څنګ یې د راډیو افغانستان او ملي ټلویزیون د وزیر د علومو اکاډمۍ د رئیس د قبایلو او سرحداتو د وزیر په توګه هم کار وکړ. دا د کابل ښار په زړه کې د افغانستان د علوم اکادمۍ ودانۍ ده. ښاغلی لایق شپږ کاله د دې اکادمۍ رئیس و او اوس مهال کابو درې لسیزې وروسته یې علمي مشاور دی. په دې دفتر کې زه د علومو د اکادمۍ د افغانستان د علومو د اکادمۍ د رئیس مشاور یم په علمي چارو کې. کله چې دا اکاډمي تاسیس و د لومړي ځل دپاره نو ما په دې کې مشرتوب کوو، یعنې د دې مؤسسې رئیس وم او د دې په ارګنایز کولو کې او د علماو په راټولولو کې ما ته ماموریت وسپارل سه. هغه د ډاکټر صاحب نجیب الله د حکومت وخت و. البته اوس پس له ډېرو کلونو چې زه افغانستان ته راګرځېدلی یم په دې مؤسسه کې د یو مشاور په حیث وخت تېروم او وظایف لرم او په عین حال کې د ځوانو عالمانو سره چې دلته خپل علمي آثار لیکي او د ترفیهاتو لپاره هم کله کله مشخص کتابونه او موضوعات څېړي زه د هغوی سره په تماس کې یم. یو برخه د دغو ځوان نسل د عالمانو سره کار کوم، د هغوی لارښوونه کوم او په هغو جلساتو کې چې دوی خپل علمي آثار وړاندې کوي د دې دپاره چې علمي ترفیهات پرې واخلي زه هم د نورو د اکاډمي د نورو علماو په اړخ کې په هغه رشتو کې چې بلد یم او یو څه تخصص لرم هلته ګډون کوم او خپل نظریات د هغوی په دفاعیه ویناو کې وړاندې کوم. په علمي ساحه کې اوس د هغې وخت نه رانیولې تر دا ننه پورې یو خو هغه د خپل اثارو مجموعې دي چې د چاپ شوي دي هغه ټولو ته معلومې دي چې د ده اشعارو کې د خلکو د بهبود په اساس د مملکت د بهبود په اساس او اشعار مترقي او انقلابي اشعار دي. لایق صاحب رښتیا چې ډېر ښه مشاور دی د دې ادارې. منګه څه رسمي څه غیر رسمي دلته راځو، دوی موږ ته بعضې راهنمایګانې کوي، لارې راښایي. اکثریت وخت چې موږ خپل د مرکز پر ساته باندې مجالس لرو دوی را دعوت کوو، واقعا دی ودې موږ ته هلته ښې طرحې په مسایلو کې راکوي او موږ د هغې نه استفاده کوو. لایق صاحب ماته د پښتو ادبیاتو د معاصر دور یو ژوندی تاریخ ښکاري. زه اکثر د نه هغه څه اورم چې زه په کتابونو کې نشم پیدا کولی، نو زما زیات راتګ هم په همدې وجه باندې اکثر چې زه راځم زه غواړم چې نوې خبرې نوې نظریې او هغه څه چې په ادبیاتو کې نوي دي هغه زه د نه واورم او زه په هغه خپل عملي ژوند کې عملي کړم، ځکه هغه څه چې ما د نه اوسه پورې اورېدلي دي هغه ما په نورو کتابونو کې نه دي.
جناب لایق صاحب از جمله اساسگذارهای اکادمی به شکل فعلی هستند و مرا در کارهای اکادمی علوم، در کارهای اداری اکادمی علوم، در کارهای علمی اکادمی علوم مشاوره های خوب میتن. من از مشوره های از اینا همیشه سود میگیرم، نه تنها من بلکه تمام دانشمندهای اکادمی علوم، نه تنها درسی که جناب لایق صاحب برسه زبان و ادبیات است مشوره میتن، در کارهای مجموع در کارهای اکادمی علوم ما مشوره های خود از اینا میگیریم و مستفید میشیم از مشوره های از اینا و همیشه افتخار میکنیم که ما جناب لایق صاحب همراه خود در اکادمی علوم داریم. که چی شایم که یو دو دره تکی چه خلق ده شوتل پتکای را تلی چه تم یو سره نو آغاز ده کتاب مو مرهون و مدیون یما او زه حتا تصور نسم کولای چه کلچ سره دغو علمی مراجع و چراغونت مراجع نسی کولای او یای نی کلی چرنگ یا دعا کولای چی چاگا خپل جامعه پیزنی جهان پیزنی و حد عقل شن آخل دی پده باره که طبعا کتاب یعنی همشه ایده، کتاب استاد، کتاب مدرسه، کتاب جوند، کتاب لار خون که ایده. خوشبخت دیگه کسان چه دا زوق لری و دا امکانات لری و لکتاب سر جوند تیری. پا لومنی شیر ده کتاب که ویلکی گی لده نتاسی ده پا رویه پیگه ده با چور کتابی چه دیر وگلی با زما لمرگ و روستا زما پا شیر باندی وایی ایرادونه خایی زین پا ده پوشی چه پا خلمه ظالمانو لگولی و مهرونه او کارچو فلک ناولی پا ما وکلی ما جکلی ده ده خلکو آوازونه ما آسمان ده آزاده که لار که وله خو افسوس سیاد می مات کرل وزرونه هر خواچه در رنا پا تما لارم خوارشیدو و دیوو لانده دامونه لاس می جک ده دردمند ده سر ساتو تا که ارسوی را زپلی و لاسونه او زما هدو که بلا فخر که پا گور که ومی نلی کل دسپی و صفتونه ده هرمان پلمبو وسوم خوطیت نسوم ومی نکل مغرورانو تا ازرونه خو شیر لیگوب ده پا پای که پا ده باید ختم سوائده چه ترکلو کلو با خیج زما لشیره زما ده گرمو گرمو هیلو فریادونه سو چه جب ده پختوی زبایمه سو چه جب ده پختوی زبایمه هیر با نکی پختانه زما لالونه. مجلو کلکسیونه دی چه تقریبا دمو پا زانهی که اخباری ده کلونه تیر سو بلکه پلاساو کلونه زپا خپلا هم در جواندون در مجلی پده از زانهی که مدیر سو یو که دو کلم پا که که جواندون مجلی یورک زه فکر کم چه کلکسیونه وردن ده یاد نه جواندون مجلی ده دام جواندون ده بله آسف نه وقت چه باید پا دیو باید که نه بزرگه Mm-hmm.
ما ډیر په خوا د چلويخت په لسیزه کې د دوی یو مقاله لوستې وه چې د پښتو په ولسی سندرو یې لیکلي وه هغه ولسی سندرې چاربیتې یا بدلې چې په کلیو کې بلکل په کلیواله ژبه ویلې کېږي او بلکل د بېسواده شاعرانو لخوا ویل شوې وي هغه یې راغونډې کړې وې او زما لپاره ډېره جالبه وه او زه د همغه وخت نه د ده د فولکلور د فعالیتونو سره آشنا شوم او علاقه مې ورسره پیدا شوه وروسته له هغې ده بیا د پښتو لنډیو په باب ژوره مطالعه وکړه د هغو په سوابقو د لنډیو په جوړښت د لنډیو په سکښتو خوږوالي او بالاخره د لنډیو په متنووالي په راز رازوالي او له ځینې او د ځینو نورو ژبو له ورته ادبیاتو سره د لنډۍ پرتلنه نو په دې ترتیب ده د لنډیو لپاره ډیر کار کړی او د خپل کار لپاره یې په زرګونو لنډۍ له کتابونو او د خلکو له خولو راغونډې کړي او یو لوی کلکسیون یې د لنډیو جوړ کړی دی دور بدل سه د وختونو تقاضا بدله ساقی بدل سه د رندانو تمنا بدله ما د سبا لار وهله د پرون په قدم ما د سبا لار وهله د پرون په قدم لوری بدل سه لار بدله سوه سبا بدله بیګا د بل په غېږ کې وی پرونی محبوبه بیگا د بل په خې کې وی پرونی محبوبه بی وفا نه یم تشتل خان کړه وفا بدله ملا ته ګوره چې قرآن پلوري پیسې ټولوي ملا ته ګوره چې قرآن پلوري پیسې ټولوي د خدای رضا یې کړه په خیرو د دنیا بدله د آزادۍ امام راغلی هوادونه لوټي د امن او سولې ترانه شوله رښتیا بدله سلیمان لایق یو موده په ملي رادیو تلویزیون کې کار کړی او په پښتو او دری ژبو د لسګونو ملي ترانو پنځونکی هم دی وطن ولن وطن لا دل یفان وطن دا کومنګ ګان وطن دا کومنګ ګان وطن دا کومنګ ګان وطن اور د غیرت زلزلې لري طوفان لري خون کې بازان لري خون کې بازان لري خون کې بازان لري اور د غیرت زلزلې لري طوفان لري خون کې بازان لري خون کې بازان لري خون کې بازان لري افغانستان د ملي رادیو تلویزیون په آرشیف کې په تېره بیا د رادیو افغانستان په غني آرشیف کې د لایق صاحب پریمانه ترانې لرو هغه ترانې چې د موسیقي سره له ټنګ ټکور سره یو ځای شوي دي وخت په وخت د خلکو ملي روحیا او ولولې ده راپارولې دي لایق په دغه ترانو کې د یو واحد افغانستان دپاره د افغانستان د ټول افغانستان لپاره د ټول افغانانو لپاره ترانې ویلې دي په پښتو ویلې دي په دري ژبه ویلې دي او د افغانستان د ګټ ګټ د خایست او د ولولو او د پرتم یادونه په خپل دغه ترانو کې کړې بل مهمه خبره ده چې د وخت سیاسي شعارونو نه جګ دي د شواري اړخې شيري اړخ ډېر مهم دي البته یوازې له یو څو استثناءاتو پرته در این وطن در این زمین و آسمان در این دیار مرخیز و باستان در این فضا در این بهشت جاودان در این هوا و جستجوی کاروان در این فضا در این بهشت جاودان در این
این هوا بجستجوی کاروان، بجستجوی کاروان زندگی، زندگی بسوی اوج بکران زندگی، زندگی اوه با اتفاق و همراهی و با همی روانیم و میرویم و میرسیم، اوه با اتفاق و همراهی و با همی روانیم و میرویم و میرسیم. سمود وړاندې د افغانستان ملي راډیو تلویزیون د ښاغلي لایق د غوره ادبي خدمتونو د لمانځنې په خاطر د درناوي غونډه هم جوړه کړې وه. په سمه لار کږه وږه ځي د چمبې له څرخولو سره راغله، زما د سر د چټولو په تکل کې، زما د سر د چټولو په تکل کې د سرونو د لوګرو سره راغله. څه برباد سوه د لایق د مینې هیله، څه برباد سوه د لایق د مینې هیله چې لیلا له بنیادګرو سره راغله. بادبان د لایق صاحب د دری شعرونو ټولګه ده، او د دې تر څنګ یې په دری ژبه دوه نور شعري جنګونه او نثري آثار هم کښلي دي. بادبان زما د پاخه عمر د شعرونو لومړنۍ مجموعه ده. په بادبان باندې تر پایه په مخه کې پاته نه شوم. په بادبان پسې ما یو بل اثر چاپ کړ په نوم د راه روشن جاده ها، او د ثور انقلاب مې په کې یو څه انتقاد کړ چې واقع سوی و. وروسته تر هغه یو بل اثر ده چې اوس چاپ ته ځي او تکمیل سوی ده، نوم یې ده عقاب گم شده، ورک سوی گربت. دا به د ما له یو پښتو بل دفتر سره چې هغه د غلامانو سرود نومېږي یو ځای به چاپ سي، شاید په دې دوه درې میاشتې کې دواړه بازار ته راوځي. او بل په دري ژبه کې ما کوم ژور اثر چې لیکلی ده، هغه یو رومان ده چې په شعر لیکل سوی ده، مرد از کوهستان. تکمیل نه ده، زه کار پرې کوم. زه امیدوار یم چې دا به ډېر ښکلی انعکاس پیدا کړي، د منلو وړ به سي. د افغانستان د قلم ټولنې تیر کال د سلیمان لایق د لمانځنې په پلمه یو علمي سیمینار جوړ کړی و چې سرلیک یې سلیمان لایق د ادب پر هسک اوبه ځلانده لسیزې و، او لسګونو لیکوالو او فرهنګیانو پکې ګډون کړی و. سلیمان لایق چی در شعر فارسی دری در افغانستان و چی در شعر پشتو یکی از شاعران پیشگام است، یعنی منظورم شعر مدرن فارسی دری و شعر مدرن پشتو است. در کلیت شاعری او را می شود به دو مرحله دستبندی کرد. سلیمان لایق از آغاز شاعری تا کودتای هفت ثور، و سلیمان لایق از کودتای هفت ثور تا امروز. در مرحله نخست سلیمان لایق شاعری است که با یک دید فراخ اجتماعی شعر میگوید، طرفدار تحولات اجتماعی است، ولی اندیشه هایش را با استفاده از عاطفه های بسیار زیبای انسانی و شاعرانه در می آمیزد و مردم را به طرف حرکت اجتماعی فرا می خواند. مثلا این نمونه را توجه بکنید که صدای ناخدا پیچی در شب که ها نی رهروان بیدار باشید، من از وضع فلک دانم که امشب نبردی میرسد، هوشیار باشید. و یا اون مثنوی هایی که در وزن مثنوی معنوی سروده که آمیخته است با نو عشق و نو بینشای اجتماعی سیاسی. آتشی کندر نهاد ما فتاد، گرچه ما را سوخت اما زنده باد. چیست آتش؟ عشق مردم داشتن، دل بزیر نیش گژدم داشتن. گاهی که من این دو مرحله از شاعری سلیمان لایق که با هم مقایسه میکنم، با خود میگم کاش سلیمان لایق هیچ وقت درگیر این ایدئولوژی نمیشد، و ای کاش هیچ وقت هم نه وزیر میشد و نه دبیر، تا همیشه همان گونه یک شاعر میماند و شاعر بسیار پرشور که بدون تردید خوانندگان بسیار بزرگ یا بسیار گسترده در افغانستان و در حوزه زبان فارسی دری داشت. سلیمان لایق
د افغانستان د ټولنیز، سیاسي، فرهنګي او ادبي ډګرونو یو نامتو څېره ده او همدارنګه د هیواد په نامتو او ملي شاعرانو او نوښتګرو لیکوالو کې شمیرل کیږي. د افغانستان کرکتونکي او شاعران د سلیمان لایق په باره کې بیلابیل نظرونه او اندونه لري. څوک یې نوښتګر، څوک یې انقلابي، څوک یې باغي او څوک یې ترقی پسند یا پرمختګ پلوی شاعر او لیکوال بولي. خو لایق سر ما ته د هغه وخته معلوم دی چې لا په شاعرۍ مشهور نه و، د شرایطو د پوهنځي محصل و. خو چې زه لاړم یو نیم ساعت ورسره په لخمري کې کېناستم، د ده کور نه و، تلیفون خانه و، اما د ده ملګری و او تلیفون چی نه تلګراف شي و. نو بیا یو نیم ساعت چې وغږېده ګورم چې پاچه یم، ترې خدای پهونی اخلم، زړه مې نه کېده چې ترې لاړ شم. یو رقم و خلق مې ډېر لیدلي و د صفت چی و بلیغ، مګر دی بل څه و. ته یو رقم ریښتین صاحب ورته راښکون ویلې چې سړی ځان ته جذبوي، دغسې هغې مهارت یې درلوده چې او د ده غږ یو رقم ده که تاسو پام کړی دی چې غږېږي سړی په خلچې دروغ نه شي ویلی. شعر پښتو شعر کې خو یې اوس هم زه سوری نه وینم، خدای پارسی هم لیکي او ډېره پسې هم پارسي لیکي، او ما د ده په باب ویلیدي چې یوازینی سړی دی چې دی چې پښتو وایي سړی نه پوهېږي چې دی دی د ده مورنۍ ژبه پارسي وي، پارسي چې وایي سړی نه پوهېږي چې مورنۍ ژبه وایي پښتو وي. داسې یو سړی دی. څوک چې د پښتو د ادب سره، خصوصا د پښتو د شعر سره، هغه حد اقل یا هغه بیخي لږه اشنایي هم ولري، هغه د سلیمان لایق د نامو سره اشنایي لري، هغه د سلیمان لایق د اشعارو سره بلدیت لري. زه پخپله د بیخي لومړۍ ځواني څخه د سلیمان لایق د اشعارو سره بلد ومه. ګمان کوم چې په لسم اوولسم سم کې به ومه چې د دوی د چونغر کتاب مې ترلاسه کړي. زه فقط اسلام علیک باره کې دونه ویلی سم چې ډېر کم دا شاعران دي چې داسې مقام ته ورسېږي چې بیا د هغوی ځای څوک نه شي نیولی او یا ځای څوک نه شي ډکولی. اسلام علیک یو له هغو شاعرانو څخه دی چې د پښتو په ادب کې یا د پښتو په شعر کې دغه مقام خپل کړي. لایق د افغانستان د تاریخ په داسې یو مرحله کې په کار پیل کړی دی چې هلته نوي افکار افغانستان ته راغلي دي، او داسې یو وخت کې په کار شروع کړی دی چې هلته د پښتو ادب د ودې په حال کې دی، د پراختیا په حال کې دی، د پښتو ادب د نویوالي په حال کې دی. د لایق خپل زده کړې مولایي زده کړې دي، یعنې په فارسي کتابونو کې زده کړې کړي دي، نو د ده شاعري هم په پښتو کې او هم په فارسي کې. په فارسي کې د دې په خاطر چې زده کړې پیل کړي دي، د فارسي د شعر سره لوی شوی دی، او د پښتو د دې امله چې مورنۍ ژبه ده او په پښتو شعر کې لوی شوی دی، په دې خاطر لایق په دواړو ژبو باندې روانه شاعري کړې ده. سلیمان لایق د پروتست شاعر هم دی. پروتست هماغه اصطلاح ده چې زمون په ختیځو اصلاحاتو کې ورته مزاحمتي یا د مقاومت شاعري هم وایي. دی ډېر ځله په هغه وخت کې چې د سیاسي اپوزیشن په موقف کې دی، د موجود استبداد په مقابل کې د پروتست شاعري کوي. د ده د نړیوال او سیمه ییز شهرت یو دلیل دا و چې په هغه وخت کې د ده مماثلو فکری نهضتونو په سیمه او نړۍ کې خپل ادبي او فرهنګي حلقات درلودل، او دای د هغو حلقاتو غړی و. د همدې دپاره ټولو چپو انقلابي فرهنګي حلقو سلیمان لایق پېژنده، او په سیمه او نړۍ کې د دغه ډول طرز تفکر یو مطرح شاعر ګڼل کېږي. وطن او وطن پالنه د ښاغلي لایق په شعرونو کې په طبیعي ډول څرګنده ده، او د ده د شعر روح هم ورته ویلی شو. لایق په ټوله معنا
د دې وطن لغرونو سیندونو ځنګلونو او هر ښکلا سره مینه کړې ده او همدارنګه یې خپل ټول ژوند د وطن مینې او خدمت ته وقف کړی دی. سلیمان لایق د پښتو ژبې او ادبیاتو د معاصرې دورې یو ځلانده څېره ده چې دی په شعر او نثري په تېره بیا داستاني ادبیاتو کې هم د صلاحیت او شهرت خاوند دی، خو د دې تر څنګه د شعر له کبله ډېر مشهور دی، ځکه چې په لومړي قدم کې چې لایق نوم یادېږي نو د ده شعر د اورېدونکي مخې ته درېږي. خو دا د شعر برخه دومره قوي ده چې دا بله برخه د نثر برخه یې تر سیوري لاندې راوستې ده. جالبه خبره دا ده چې نه یوازې دا چې د خپلو خلکو ژوند غواړي او د ده خلک د ده په شعر کې د ده په الفاظو کې حرکت کوي، ژوند کوي، قیام کوي او مبارزه کوي، بلکې د خپل وطن کاڼي او بوټي ته هم روح بخښلی دی. د ده په شعر کې غر، ډبره، سند او هر هغه موجود چې تاسې په خپل چاپیریال کې دیدلی سئ، هغه ټول یې ژوندي کړي دي، هغو ته یې حرکت ورکړی دی، هغه یې قیام ته آماده کړي دي. برای ما جاذبه شخصیت لایق صاحب، مشخصه بسیار روشن شخصیت لایق صاحب وطن بوده. همه چیز لایق صاحب اگر خلاصه بکنیم با عشق با وطن خلاصه میشه. اگر در سیاست لایق صاحب مطالعه بکنیم، اگر در شعر مطالعه بکنیم، در ادبیات، در همه جای پای وطن در قدم نخست کشیده میشه. مثل که خودش میگه که آتشی کندر نهادی ما فتاد، گرچه ما را سوخت و ما زنده باد. ښاغلی لایق په خپل ژوند کې د شعر او نثر په برخه کې تر شلو زیات آثار لیکلي دي، چې د چنغر ترانې، یادونه او درمندونه، هیګدی، د اباسین سپیدی، بادبان او یو شمیر نورې مهم آثار ګڼل کیږي. او نو زه په دې کې ډېر زیاته سلیقه م نه لرم او حافظه مې موزلېرې ښه نه ده، البته دومره آثار ما نه دي لیکلي چې له حافظې مې ووځي، خو فکر کوم چې د فارسي او پښتو د ادبي مخصوصا د شعر په برخه کې او د نثر فني نثرونو یعنې هنري نثرونو په برخه کې ممکن یو څلېرویشت پنځهویشت دیوانونه یا مجموعې بولې ما به چاپ کړي او پسه لګیا یم لا تر څو سړی نه پوهېږي چې اسرائیل علیه السلام کله سړي ته دعوت ورکړي چې راوګرځه، تر هغو به زه مصروف یم چې د ما مشاعر کار کوي. زه خو ډېر خاص خصوصیات لرم. یو یې دا ده چې هره ورځ زه په یو ډیری کې هغه ورځ ثبتوم چې کوم شی چې قابل د ملاحظې چې په ژوند کې چې ذکر شي هلته ثبتېږي. کله دغه د ډیری ورځ سپینم پاته شي، یعنې په دې اخرو کې مخصوصا چې د ما مصروفیت ډېر انرژي مې محدوده ده، ډېر وخت دغه ډیری نه ثبتېږي. په لسهاوو د ډیری کتابچې چې د جنتري په ډول چاپېږي ډکې شوي دي او د ما په آرشیف کې موجودې دي، چې زه امیدوارم چې پسله ما ضایع نه شي، هغه مطالعه شي او د افغانستان د تاریخ لیکلو دپاره، د مورخینو دپاره، د هنرمندانو دپاره مورد استفاده وګرځي. سلیمان لایق که تر ډېره پورې د افغانستان د یوه نامتو شاعر او لیکوال په توګه پیژندل شوی دی، خو د دې تر څنګ یو ټولنیز شخصیت هم دی او د هیواد ولسی خلک، قومي مشران او سیاستوال هم ورته د مشر په توګه درناوی لري. په هغه وخت کې سیاست لا نه و دومره په هغه باندې غوړېدلی، په ځمکه او غرونو باندې دومره سیاسي شوي موږ هم نه وو، په سیاست هم نه پوهېدو چې څه ته وایي، مګر د یو انسان مینه مو حس کړه. موږ د یو انسان مینه حس کړه چې هغه انسان چې په کابل کې لوی شوی دی، هغه انسان چې په یو پیشرفته ټولنه کې لوی شوی دی، هغه د غرونو د انسان سره څه ډول معاش هغه کې برخورد کی،
دا برخوردونه ما پس موږ پسترګو ولیدل دا داغه په الفاظو کې داغه په وینا کې یو کشش موجود و یو داسې جذبه موجوده وه چې یو ورکیناستې ورسره بیا د زړه نه غوښتل چې داغه ځای نه ګنټو ګنټو کې پاڅېدنې لاړ شي. لایق صاحب اوس مهال په کابل کې په خپل پخواني کور کې ژوند کوي. څلور اولادونه لري، زمرک او غرزه یې زامن، هوسۍ او هیلۍ یې لوڼې دي. کله چې له خپلو اولادونو سره یو ځای وي نو ډېر خوښ برېښي. زه په خپله خو داسې کور کې لوی شوی یم چې دلته د ماشومتوب نه تر ننه پورې د موږ اساسي سرګرمي د کتاب سره او د ځینې وخت د سیاست سره او د فرهنګ سره او د ادبیاتو سره په دې عرصه کې موږ لوی شوي یو په موږ باندې خپل هغه مایل تاثیرات یې درلوده او هغه تاثیراتو چې زه موږ کله کله په دې آخري څو کلو کې د لیکلو شوق مې کړی او لیکم. زه اوسۍ لایق د لایق صاحب مشره لور یم او زه پخپله انجینیر یم او چونکې زمونږ کور داسې کور دی چې زمونږ پلار شاعر او ادیب و موږ ټول دا کتابونو سره او مطالعه سره ډېر شوق درلود. د وړکوالي نه موږ د انیس اطفال چې واړه ویلې ده تر زیات کتابونه موږ لوستې ده. سلیمان لایق اوسمهال 15 کاله عمر لري. هر سهار علومو اکاډمۍ ته ځي، تر رسمي وخت وروسته له ځوانانو او ولسي خلکو سره ملاقاتونه کوي. هر ورځ کابو 2 یا 3 ساعته ادبیاتو، شاعرۍ او لیکوالۍ ته ځانګړی کوي. لا هم نوي شعرونه لیکي او خپل یادښتونه راټولوي. ای په شپې کې یرغمله له خوبونو نه راپاڅه، له دیوانو نه راپاڅه، له دامونو نه راپاڅه، د وطن له خرو دښتو لوړو غرونو نه راپاڅه، او له خیبر له ګومل بولانونو راپاڅه، له خیبر له ګومل او بولانونو نه راپاڅه، له هرات او له بامیان او کنړونو نه راپاڅه، له خوبونو نه راپاڅه، له مرګونو نه راپاڅه.